ma grano e zanno. Facciamo, facciamo. Questo sono da Ulisha, da Silambato, Salemanzo, Mircefa, Salsudinesi, Muhammad Rahmanesi, da Yamachasi, da Stato, da Purgurari, da Milamba, Watra, da Kalam Raubali, da Yakinani, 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 da او مرګونو د مګری د استمات کوالیا او ویته خپل منشور بیان کی چې خپل خبره باندې کوي چې د وطن د ترقی او د خوشحالي د پاره یو د خبره وکړي چې دا وي زړه نه وګ ایزان عثمان مرګری امچا چې ما تعلیم یافته بچی ښکاری او موږ دلته څونه کسان ناس دي چې هغه د هر تحصیل د خو د یو قوم سره تعلق ساتي د مومن د تنسیس او د یو چترې لاندې د پنځه د درې سب ډیویژن او د اته تحصیل